سره مرګرو ټول بروغ او جوړي ستاسو د مخي ما د سکیل واړو دا ډیر زیات مزیدار دی د مونږ د نغمونو مخ کې لکه غولې شو زبتا اصل مثال در کم سان سو کې مال هفي اوس په سیب مونږ را بسلو موشن کې زده کو سیب ستاسو د پاره مثال دل در کومه لکه څنګه چې تاسو ته مای سان سو کې مال هفي دینه مخ کې مونږ غولې شنو اوس اسی په ټرای کو ګوره گواڑو نو سی سان سو گما کے یادی سمونگا نورو مڑو لے شو ډیر شی نغمونه مخ کې اڑو لے شو لکه تو چکو دے کې میری ان کې دینه مخ کې خو دینه چمګه سٹارټ وال نو هغه ډیر زیات خون بکای مطلب یو خو ډایرکت مونږ هغه کولی شو که مخکې دې دا والی نو بیا به ډېر زیات خوند اوس په دا مونږ زده کوو په سلو موشن کې دا ډېر زیات اسان دی درې څلور سټپه دي د دې بند زیر نه سټار شي درې ټکې دي ایک دو تین ایک دو تین ایک دو تین ډېر زیات اسان دی ګورې ورته یو پیر بیا دې بند زیر نه سټار شو ایک بیا دویم ته بیا کولاو ایک دو تین ایک دو تین ایک دو تین بیا دقه کلاو زنه ایک دو تین ایک دو تین ایک دو تین اول دا بنزیر نشو دو تین ایک دو تین بیا کلاو زیر ایک دو تین ایک دو تین بیا ردینه تین بنټک بیا کولاو تا بیا داري په دې غوته باندې غوول لګراني لکه سپیډ کې غږیدلې کنه دا هو تاسو درې د غشو اخیرنی اولنی تار بیا دا کچر تک دوه پیری بیا دا ایک دو تین چار پانچ ایک دو تین چار پانچ تاسو بیا نه پریکټس کوئ نو دیسوم کولی شئ یو پیر ته بیا ګورئ د دې بند زیر نه مې غږو زیر بیا دا ټک بند بیا کولا اوتار ایک دو تین ایک دو تین او درې پیرې بیا لوخه ایک دو تین ایک دو تین ایک دو تین بیا کولا او زیر دا بند ټک او ډایرک پدی بند نه راشو یو کولا او دی او دو بیا بند دی دا بم درې پیرې دی ایک دو تین یو شو دوا بیا بدا قشان دا دیزین دری پیاری دا بنتک بیا کولاو تار بیا دا ریتک دی گوتو تم گو رای کمی گوتو چیگ دا مندخ گوتو بگری ایک دو دری پیاری دا شو دری پیاری دا دیزین شو دری پیاری دی کولاو نا دا هر یو زین دری پیاری شو پا خیره که بیایی دغه درې درې ټکونه دا سیوا دی ایک او بیا ودا کچا دو پیری بیا ډاریک بن دا به دا پلګوتو دغه
آسان غونت کو اوس تاسو سره مې شریک کو. دا خو به دي زما یقین دی چې ټول به پوه شوي، ځکه چې ډېر زیات آسان دی. غلطېدو در نه لږ د پریکټس سره به صحیح شي او نور ډېر خپله برابر دی. دا به کې مړولی کېږي، بل دا به منځ کې مړولی شي. تاسو لکه نغمه شروع کړو منځ کې پکې دا واړوئ، بیا شروع کړئ انترا. دا به سره ډېر زیات خوند کوي. امید لرم چې تاسو به رایې زده کړئ. که چاته پکې بیا هم څه مسئله وي، زموږ سره په کمنټس کې رابطه کولی شئ.